السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وهرتول ها بس خالد زرول تلا ما نناكم تردد مزبوط سرور زمن قناة سبسكرايب كرايده. كتردد ما تاسو زمن قناة نبي سبسكرايب كرايده نو مهرباني وبدي بسبسكرايب بتاعنا نكليك كرايده. او ورپسې د بل آیکن کلک کړئ ترڅو تاسو د نوې ویډیوګانو د پورته کولو څخه با خبر اوسئ. که مو ویډیو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک وکړئ، د نورو سره د شریکولو لپاره په شیر بټن کلیک وکړئ ترڅو هغې هم ترېنه ګټه پورته کړي. تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو په واټساپ، فیسبوک، ټویټر، ایمیل او داسې نور اپس کې د خپل ملګرو سره شریک کړئ. د لینک کاپي کولو لپاره کاپي باندې کلیک وکړئ. خپل وړاندیزونه، نظرونه او پوښتنې حتما زموږ سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ ترڅو دا پروګرام لا پسې ښه شي. په دې چینل کې تاسو په خپله ژبه خپل تعلیمي بېلابېل مهارتونه پورته کولی شئ. د ورجینیا د پوهې ازموینې یعنې پرمټ پوښتنې او ځوابونه اتم درس دی. یو اویمه پوښتنه، د شاتګ یا ریورس په وخت کې تاسو باید خپل سر وګرځئ او د شا کړکۍ یا لوی ښیښې له لارې وګورئ، خپل د موټر اشارې ولګوئ، خپلې د موټر دروازې پرانیزئ تر څو وګورئ چې آیا دا خوندي دی چې پر مخ لاړ شئ. سم ځواب دی خپل سر وګرځوئ، د شا کړکۍ یا لوی ښیښې له لارې وګورئ. راځو ځواب وضاحت ته. کله چې د ریورس کولو یا په شا تګ اراده لرئ، تل د پیل کولو د مخه خپل سر په مکمل ډول تاو کړئ. لاس مو د مخکینۍ مسافر وړونکي سیټ تر شا کیږدئ او موټر شاته لویه ښیښه کې وګورئ تر څو ماشومان او نور کوچني شیان د موټر شاته په سمه توګه وګورئ. یوازې د عقب ښیښو په لیدلو تکیه مه کوئ. دوه اویمه پوښتنه، د حادثو مخنیوي کې د مرستې لپاره تاسو باید یوازې په څنګ سړکونو او شاته سړکونو کې موټر وچلوئ، د سړک د نورو کارکوونکو سره خبرې وکړئ، په سړک کې نورو موټر چلوونکو له پامه وغورځوئ، نور موټر چلوونکي له پامه وغورځوئ. سم ځواب دی د سړک د نورو کارکوونکو سره خبرې وکړئ. راځو د ځواب وضاحت ته. حادثه اکثرا پیښیږي ځکه چې یو موټر چلوونکی هغه څه کوي چې د سړک نور کارکوونکي تمه نه کوي. تاسو باید د نورو موټرو چلوونکو، بایسکل چلوونکو او پیاده تلونکو سره د ټرافیکو په ژبه خبرې وکړئ، لکه اشارې لګول، د سرعت کمول، ودرول یا سم بدلولو په وخت کې. کله چې مناسب وي خپل بیړني سیګنالونه یا ډبل اشارې وکاروئ تر څو نور موټرې ستاسو په نیت باندې پوه شي. د ترافیک په ژبه خبره دا ده چې مثال تاسو ترافیکي اشارې وکاروئ یا سیګنالونه کښې خوا ته وي، ښي خوا، چپ خوا، چپ خوا، مثال دا ترافیک په ژبه باندې خبرې دي. درې اویمه پوښتنه، که ستاسو د موټر د ګرځېدو اشارې سیګنالونه کار نه کوي، تاسو باید خانخالی وکاروئ تر څو وښایئ چې تاسو کوم لوري ته ګرځئ یا تاویږئ. د موټر هارنډ وکاروئ، د موټر مخکیني څراغونه وکاروئ، د لاس نښې یا هینډ سیګنال دا وکاروئ. راځو سم ځواب کوم یو دی، د لاس نښې یا هینډ سیګنال وکاروئ. راځو د ځواب وضاحت ته، که ستاسو د موټر د ګرځېدو سیګنالونه یا اشارې کار ونه کړي، تاسو باید د لاسي سیګنالونو څخه کار واخلئ تر څو وښایئ کله چې تاسو د سم بدلولو اراده لرئ. یعنې د ګرځېدو کله چې تاویږئ کوم خوا ته، هر خوا ته، ښي خوا ته تاویږئ، چپ خوا ته تاویږئ، او ستاسو اشاره چپ خوا، ښي خوا کار نه کوي، نو بیا د لاس سیګنالونو څخه کار واخلئ. څلور اویمه پوښتنه، ستاسو د بریک څراغونه نور موټر چلوونکو ته وایي چې تاسو سرعت کموئ یا ودرېږئ، تاویږئ یا ګرځئ، لین بدلوئ. سم ځواب دی سرعت کموئ یا ودرېږئ.
راځو د ځواب وضاحت ته. ستاسو د موټر بریک څراغونه نور موټر چلوونکو ته په ګوته کوي چې تاسو ورو یا ودرېږئ. ستاسو د موټر بریک څراغونه باید تل کار وکړي کله چې تاسو په کوم سړک کې موټر چلاوئ. پنځم پوښتنه، که تاسو د موټر چلولو په وخت کې د ستړیا احساس وکړئ، تر ټولو ښه کار دا ده چې یو څه قهوه وڅښئ، موټر چلول بند کړئ، خپل د موټر کړکۍ پرانیزئ. سم ځواب دی موټر چلول بند کړئ. راځو د ځواب وضاحت ته. د موټر چلولو په مهال ستړیا د الکول تر اغېز لاندې موټر چلول ته ورته خطر لري، یعنی خطرناک دی. لکه څنګه چې تاسو ستړي شئ او یا شراب مسکړي وي، شراب په واسطه نشاستئ، نو دا دواړه وایي سره ورته خطرونه پېښوي. که تاسو د موټر چلولو په وخت کې د ستړیا احساس پیل کړئ، نو غوره کار دا دی چې موټر چلول بند کړئ. شپږاویاو ما پوښتنه، که چیرې بل موټر چلوونکی تاسو په ټرافیک یا بیروبار کې قطع کړي یا مخته مو راشي، تاسو باید خپل موټر د ډرایور څنګ ته کړئ او په هغوی چغې وکړئ. خپل د موټر لوړه رڼا لرونکي څراغونه په موټر چلوونکي باندې وپړقوئ، هغوی ته اجازه ورکړئ چې لاړ شي. سم ځواب دی هغوی ته اجازه ورکړئ چې لاړ شي. ځواب وضاحت ته، د سړک د خطرونو څخه د مخنیوي لپاره تاسو باید هیڅکله دا په شخصي توګه وانخلئ. که چیرې بل موټر چلوونکی تاسو په ټرافیک یا بیروبار کې قطع کړي، بس پرېږدئ چې لاړ شي او په خوندي ډول موټر چلول ته دوام ورکړي. یعنې کله یو موټر ستاسو مخ ته دفتن راځي، نو بریک ورته ونیسئ چې هغه تیر شي، لاړ شي، او دا په شخصي داسې ونیسئ چې یاره دا زه قید کړم یا څنګه شو، نو پرېږدئ چې هغه لاړ شي، بیا تاسو حرکت وکړئ. واویاومه پوښتنه، که ستاسو موټر په لویه لار کې خراب شي، تاسو باید په خپل موټر کې کینئ او مرستې ته انتظار وکړئ. د نورو موټرو چلوونکو ته خبرداری ورکولو لپاره خپل څلور طرفه اشارې ولګئ او کاروئ. په راتلونکي وسایطو د خپل موټر مخکني څراغونه وپړقوئ یا پرې هرنډ وکړئ. سم ځواب دی د نورو موټرو چلوونکو ته خبرداری ورکولو لپاره څلور طرفه اشارې ولګئ او کاروئ. راځو د ځواب وضاحت، که ستاسو موټر په لویه لار کې خراب شي، تاسو باید مخکې له دې چې په احتیاط سره له سړک څخه ووځئ، نورو موټر چلوونکو ته خبرداری ورکولو لپاره څلور طرفه اشارې ولګوئ یا وکاروئ. د امکان تر حده له سړک څخه لرې شئ او په داسې ځای کې خپل موټر پارک کړئ چې نور موټر چلوونکي تاسو په اسانۍ سره ولیدلی شي. خپل د موټر بانات یا هوټ پورته کړئ ترڅو نور موټر چلوونکي پوه شي چې ستاسو موټر غیر فعال دی. اتاویاومه پوښتنه، په دوه طرفه سړک کې د ورو حرکت کوونکي موټر څخه د مخکې کېدو لپاره تاسو باید د مرکزي کرښې نه تیر نشئ. په راتلونکي موټر باندې خپل څراغونه روښانه کړئ او پړقوئ. هغه لین وکاروئ چې راتلونکي ترافیک پورې اړه لري. سم ځواب دی هغه لین وکاروئ چې راتلونکي ترافیک پورې اړه لري. راځو د ځواب وضاحت ته، د دوه لینه دوه طرفه سړک څخه تیرېدل ښه قضاوت ته اړتیا لري، ځکه چې تاسو باید د بشپړ تیرېدلو لپاره د راتلونکي ټرافیکو یا وسایطو پورې اړوند لاین وکاروئ. یوازې په هغه وخت کې تیر شئ یا واوړئ
که تاسو په خوندي او قانوني توګه دا کار کولای شئ. مثلا کله چې دوه لاینه دوه طرفه سرک وي، یعنی یو لاین باندې دې خوانه موټر ځي، یو لاین باندې هغې خوانه موټر راځي، نو تاسو په یوازې مثال اخوا ته وختی شئ، کله چې د مخکې موټر د ورو موټر نه تېرېږئ، نو مخکې د هغې نه به وګورئ چې تاسو په لور خو موټر را روان نه دی. نو که چېرته ستاسو په موټر لور باندې بل موټر د مخالف لوري نه نږدې را روان نه وي، لاین ته واوړئ او بېرته مې اشاره ولګوئ، خپل لاین ته بېرته را واوړئ. نهه اویاومه پوښتنه: د سرعت مدیریت او منحني سړکونو کې تللو لپاره تر ټولو مهم شی دا ده چې تاسو باید مخکې له دې چې منحني سړک ته داخل شي په نرمۍ سره سرعت واخلئ. مخکې له دې چې منحني سړک یا کرف ته ننوځئ، ورو شئ. د منحني سړک یا کرف څخه مخکې په اوږدو کې او وروسته د ټاکل شوي سرعت حد کې موټر وچلوئ. سم ځواب دی مخکې له دې چې منحني سړک یا کرف ته ننوځئ، ورو شئ. راځو د ځواب وضاحت ته. په منحني سړک یا کرف کې د موټر چلولو یا داخلیدلو لپاره تر ټولو مهم کار دا ده چې تاسو د خپل موټر د کنټرول ساتلو لپاره سرعت راکم کړی او بیا کرف یا منحني سړک ته ننوځئ. منحني سړک همداسې تاو راتاو سړک، مثال هغې ته منحني سړک وایي، نو دې ته تاو راتاو سړک کې باید تاسو مخکې له دې نه چې ننوځئ نو څه شی باید ورو شئ. راځو اتیاومه پوښتنه: په یوه څلور لارې یا چوک کې د درېدو د علامې سره تاسو باید ودرېږئ او لومړی کین اړخ ته وګورئ، بیا کیڼ اړخ ته، او وروسته حرکت وکړئ. حرکت وکړئ کله چې ستاسو څخه مخکې موټر حرکت کوي. لومړی ښي خوا ته وګورئ، بیا چپ خوا ته، بیا ښي خوا ته، وروسته حرکت وکړئ. سم ځواب دی: لومړی کیڼ اړخ ته وګورئ، بیا کیڼ اړخ ته، وروسته حرکت وکړئ. راځو د ځواب وضاحت ته. کله چې په یو څلور لاره کې ودرېدئ، تاسو باید لومړی خپل کیڼ لوري ته وګورئ، ځکه چې د چپ څخه موټرونه ستاسو په لور راځي چې دا د ښي خوا موټرونو په پرتله نږدې وي. بیا خپل ښي خوا ته وګورئ چې کوم موټر خو به ښي خوا څخه نږدې نه وي. په پای کې خپل کیڼ اړخ ته وګورئ، که چیرې دواړو لورو ته نږدې موټرې نه وي نو حرکت وکړئ. مننه چې تر دې دمه زما سره وئ. کومه ویډیو خوښه شوه نو لایک یې کړئ او خپل ملګرو سره شریکه کړئ. خپل وړاندیزونه او بریالیتوب زموږ سره د کمنټ په برخه کې حتمی شریک کړئ. کله چې مثال کوم وړاندیز لرئ او پیشنهاد لرئ د دې کورس خوال دپاره، او یا کوم پوښتنه لرئ، او کله چې تاسو بریالي کیږئ په دې ټیسټ کې او پرمټ اخلئ، نو خپل بریا زموږ سره د کمنټس په برخه کې شریکه کړئ. دا ویډیو د نورو سره شریکه کړئ چې تر څو هغې هم ترېنه ګټه پورته کړي. که تاسو پوهیږئ چې نور داسې کسان شته چې هغوی هم په پښتو باندې امتحان ورکول غواړي، نو دا ویډیو د هغوی سره شریکه کړئ.